وی د ژوند اخیر خاتمه ته به مې نه ورکتل او تیرېدم هدیرې ته به مې نه ورکتل او ما دې سړي ته کتل ماته نظر مهم و د دې تر شا تورې سایې ته به مې نه ورکتل او که زه خبر وې چې به ماته ستا څېره راخیژي که زه خبر وې آینې ته به مې نه ورکتل او د ژوند ښکلا له راځي و یا کلیواله راځي او درته به ویښ پاتې شم خو که بېګا له راځي او په ما چې خاورې واوړې هله به ما له راځي او د ژوند ستړی یم وی مرګه که ما له راځي او وی ستا په نامه ناسته یم که مې بابا له راځي او چې ستا نیازک تلاړ شي بیا به ته چا له راځي.